अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सादा गुला तो पति कोटा किससे के रूज है कना दे तू गुला सार ना होते दे कोटे दा और रूजी नो सिगे रे मारे चिर उजा रुजा ले वाला दे दे जमीन दे मुजा हर जमीन लेट पलेट को और जमा बटो लेटा पगी की दरखमी ब्रदीवी दरखमी और जे बेरा हिसाब किताब को मा दे चा कास्ता आओ वाली वाली जमा बटो से शो जदी दे बटो ने खबर मत गुरा चाहता दा बस दा जमीन बरे गुरे दा जी दा जमा जमा ना भी जमीन जी और बगैर किसी नुकसान से सर तक गोरा और टूरी दुनिया था और के खुदों तक गोरा इजाजत दरवाजा खुशाल पसी दादाजी गुल पसी पगीला पानी
ګوره ما دا خورزه بل پونو پدیلار باندې تلله ګوره ساده ګل لغه کړی د چاره تر کم زیو نامې مو تا غشتې دي په دې ګیره باندې ورتم خو تم ګوره زمونږ جرګو مرکو مو شری یو خبر ته کوم پی به کی او ګوره کونی پی کی ګوره لکه دبلې پر باندې وډاس دلې دیو کاګم ساده ګل او ساده ګل ودا الله تعالی نه بخت نو تر ساده ګل نه ګیله کې هغه د خدای تعالی که ما خل دی او بیا د مل منه زبه پوی کما اوس په دلا د اسټ مونږ کم پجو کما نه خو هغه نه مخه پکې پکې ګمو ته زمونږ بار جرګه کې تلې بار جرګه کې ته به خورا خورم پی کی زه خورا خور پسې واتلم او بیبي بم پیږي یعنی ګوره تا ته بیا زه معلومې ما او خورا خور ما شه زه پېښو دا دی ګل پېښه او دا ساده ګل نه دی ویم کوه چې اوس دا زه څه کم چې د دا ګړه ګړه بدلو وام او دا غنه ګله ما کوم مخه پکې الله دې خوشاله کا دا دی ګل پسې ورغلم دا دی ګل نو خو دا ګله بوته ګوره مرچ کې ته کې ګوره کو دی ته نه کړل ګوره بیا زمانه ګوره دا زنانه پوي کا خورزه دې د کوریره خورزه مې ګوره دا خو د کراچي بل ماخول دی دلته د پښتنو ماخول دی نو چې بار له ګرځي بورخه په سره مول نور خو پوي کاندې دې خبره چما پس کیم گٹاو نکلا نو ستا دلاسا گٹا کو پتاوار کی گائنو بس تا وانو نہ دیو تو بہ نو زبہ ما ہاں بل کا رشتا نو ما تا سے پدی کہ جما سے گورا دا ستا گنا دا کنا چترا لی کنا د دوبے نرا نس پیرش ورا پسی ہاں او در پدی نو بس تو رے پدی مارے مانے کو تے گیدا او بن بیگا ملکوم دے نو او دی پسی ان شاء اللہ شل تعالی شل کوم کنا ورا که باغ تر غلی وی کنه چې خپل لاس در باندې مات وری ما دې دې د له کارو باغ والا په خپل دې غسته او بس پیتا باندې بيخه وي له یو سره باندې شروع کړې په بل سره باندې تاوشه چې دا باغ باندې ګټه کوي کتاوان دا که ما زما غسته لا کما ته لو کار غسل بوټي بيد غسته لو دا به ګول کې غسته کنه په ګول کې د سره په سر نه لري څه په درګي چې ګلې راځي ته په نه دي بهران نه دي څه کړه ساده ګول دا یو خبره ډیر ده دا عقل نه کړه زه خټو خبرې نه کړو او تا ته ټول قناه کړ کار ما بیچاره قستا نور خو یې کوم کله هه وزه ته خیر کړه جمع نه او خیر خو نه لا خدایو خبره دی د لیکلو دا چې باغ اخلي کنه نو په ګول کې به نه اخلي چې کله دانه شي نو په کار چې بیا باغ ته ورشي دی کې دومره دانه دا دی کې به دومره کریټونه دومره مال به پکې نو چې بیا سره باغ والی نو بیا بخی د عجیب به یو کار وکړه مې زه خو متا او خیر خبر شروع کړی ای سره دا واده وکا بچی د واده په کاتو کې دلانه ما زګه چې د لوکاټو دا تاوان مې نه را سر کړی کنه نو واده ما ده نشته نو دا خو تر قیمت اورې دی پوری نو یې سر سر کولې دا ښه ده با تاوان نه کې ګورا هغه مې شرار وای کنه چې کړې قسمت بدلیږي نو کوړته نه ورا والا نه ورا ولم کنه خو ته لاړ شه کنه هغه بیک دې تر حواله کنه چې توغه ماته اوخه چې باغی کې دي سو چپ دایي چې له بیک نو مانه دي دې بیک په سینه راغستې دا ته دې بیک نه څه غواړي هغه ګډیر غټ ځامن پروت دی ته هغه قرار کې له بیک خبرې ولا درې کې نو ته چې کنه چې زه واده کوم نو واده نه زه په سو کوم تا خو پیسې راوړي دا هغه راوړ کنه دا واده قرض نه پاتې کی څنګه نه پاتې کی ودا چې ته غپ دې سو یار اخو پس بس زدارم کنه وخت زما هغه مزوران له پیسې ورکوم چې بس تا کاته له بیغه مزوران هغه مزرشتا او زما دې ګون هغه مزرنشتا چې سو دې به په خو بغه منه بګی حساب کتاب وکړه هغه یو له کار کړي دې کار له کړي زکه حساب کتاب وکوم ها دا یات ته دایي چې ورځ بر دې خپل ځان باندې کوم او خود کیږي بر دې کوم ته ما به ډیر ورو جاړې ای هی زما ځیا ها السلام علیکم و علیکم السلام ضرور کہ پکی گئی تو پوس می دینا کو یو لس خو کا د خدای مسلمانی دې کې د افغان سری مان لا غلط شوی د کنا د کچل کنا د کم سری نه چې لا غلط شي
اکلو قراکر استاد پس بیا راضی وایا د فیاس ورزی وکنا خو کر کراچی نی راغلی ما الکا د خدای مسلمانی اخور می جوړم دا یاد ودا پیاس د کر راغلی اهلا رانا غلط شی لګراتا وی کور د خدای مسلمانی د کور پوره بده زبوزم پیاس خو زما د بچپن مرګری دی خدای له توې د خدای مسلمانی چې نوم دې سدی زمان سانګ دی سانگا ماشاءاللہ سبحان اللہ ویم زمین دا مشارانو غا متلی وی سانگا بنن سبا کی گل شی وی سانگا بنن سبا کی گل شی مائی پسر کسری گھوٹے لی دلی دینا ماشاءاللہ میرا تو چپر شاعری انتا خودے مسلمانی ما تخلق دمینینا مطلب رو شاعر ہوئی او خپل نوم بے قراقر استاز دی او پا پی ٹی وی کے کار کوم ماشاءاللہ دیر کلی نوم دی ها در توی وعدہ دے کلی دی بس ٹھیک تھا مام نے دیکھی بلا جنا کیا رپا سے زور کی یو ما سر بوا دکھے بلا ما سر بوا دکھے ما وینا سلور جنا کو زما پسر زانم پنسی کو خما وی دونا پاسانا وا دتا زو غاڑا نے ایک دم آخر دپی ٹی وی ایک تو خود مسلمانی خبر ڈی روک دی گی کچرا پیاز دی کور تا دور اسون او رازی دا بروان دیری سار کی کزم بوت لمالتا رازی دو رازا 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 رازی جن دا خودے مسلمانی مانا چاہتا پوسو کو چی دا درد قیمت سدی ما واتی ما تا اس پتا نشتری مالی خو خلق مفتو کیا تی رازا رازا مولا باچی آتا جی بایا لہونا پاکو شکا نا بای مانگا پاکی شپکو میشن پاکشتر آتا جی خدایا پاک پاک دی بلر پر شروع کو پلاو باندی ہاں پر شروع کا کنا دا جی شروع کا دیو شروع کا دیو انہوں نے دی خواہ بمنزلان بائی السلام علیکم وعلیکم سلام مرسی کی خان بخیر بخیر بادا گولا سنگی مالیکم آن خیر دی ٹک ٹاک بخیر دی چک نو تلو بھئی وزی پٹو طرح کا رشیو مونگ دا غنم پاک شوی دی خا خا نو خیر دی کورتا کری تا خیر دی بلکل خیر دی مخبر وادو والتا والا لورو ٹیمو کھولا او زخو لا گیری لکور طرح پس درکلم یا خدایا پاک د سګیلا سچل کړي د ما د جی د ما مزه ګیری نه راځي سچل کړي دا راته وای ته سچل منه کړي دا جی ګولا اپ زره پد کوټ نه مطلب خو خلک مخ لاره لې اپ یاد راته بروز ګینو کا او ګورغه ډیر خراب تړي خوش راغه خو ډیر خوش خو له خره ته معلوم ولی په یاس غزه پیژن یار سچل شي دا خور خور زر اغلی چې د کراچۍ نه ملمنه او دبو ته په لار کې څه ویلی نو دا لک پوی کا ما کا دې ګور ته ما پاغه ورځ مو ته دا کور ولا باد کا دا خو خر دې خر ایلا کسا چل دیکھڑے دے پی مندہ جی کمان ہوتا ایسا میری آلا جو خبر دار کرنے رہا سیدھا پار رہا جی مالا میرے خوصو ہوتا من مخیمہ دا جی خبر دار کرنے رہا جو خبر دار کرنے رہا نو مان کرنے رہا بیلا آقا وی نیسی نیس سانگے وانگے وانا خدا یا زمان پر کوری رہا ولی خواہ خولا آلا کجنی نوم سانگے وی تا زمان دا نوم ولی واقستو مستا سکارو چی پردی جنی دولی دا آو لو بیدی چا لکلی ما سلی دلی پا خطا کی میولی دلی کرنو پا خطا کی؟ آو رادا زبا تا سا کور کے ورم خواہ سی دا پا دنیشتا چی دا جگر پا سکی گی یا پا جیداد آو یا دا زنانو یا پا ولو ماندی زبا چی بس سا خبر ایسی ہوگا تو ما خوکا تا جی گولا ما قال زه پیګم کور کې ویل پر ما تم پته خو څوک خو دونه خو تا قل خای کنه زه ما سره زند سره داسې نه نه بزه تاسو خپل کارو کوي موږ زه کور مګ دې پټو مټو باندې لټه کار وکړه سلام علیکم دا ګورم زه به سر ده زه له کده به زه پر پر نه زه پېما دا یو ګورو باندې دا جوړ دي دا ما نه د څونې مې ته ما درې دې بده کې کړې زه زه نه سره نه خرمه دا جی ما مزي ظالم دا ګیله نه دا ګیله دا جی سړی تو شنو مرګ دے مرګ دا شرم خبره یا په کور کې او یا بار تیرا تاسو ګور دا به خبره ویږي دا به خبره ویږي سړی به ولی به خبره نه بيږي ټول جرګي کیا ها به به زما غلط دی نو ما خو مو داسې نه دی نو ما خو غانه ویلا ته په پاسا کې نو وال خوري داسې کارو کا دا پیسې والا کرا یو بزانه مچتانه والی ها سپیم خو نه دونه غړ ماشي کنه چه ته به کنه ګا دیم د خوب استما من د خوب وباسي مچتانه براوړه میبا په 2 روپۍ دا خو کې شي پنه خسوي درکی خا به صحیح ده نورې پیسې نه لاله کا دایجی یو با د 3 روپۍ والا د دې به د وړو تر راوړي وړو تر را دا خو راوړې شما او ګاډي ماري ته ضرورت شته په دې خپل ولو به راوړم دا غېدونه وزن نه اله بیره شرګې لو وزن بس که په وګوي راوړي
او که په سیکل راوړي او که په چنچي کې راوړي ویری ګډ ها بس یو به مچردانه راوړم ها واو بس بیگمه شه دایجی ها دمره تا کوا او ما شکر الحمدلله دزي هیڅ کلم غلط قدم نه پورته کړې ته تا د مسو کیلوږي خو دا یو نیمه ګیره نه ملي پردا او چې بازار ته دی له خیال کوا سوق د ګره دوکنه کې په بازار کې نه پېږی دایجی ګره له یو خبره تا کوم زون ساخه ساده گوی نیمه خواه ما دونست کاره مسافری کرده ما دو بای خوره دا ازی با می سوک نوکا کهی دونست کاره مسافری کرده که نا خدا دا سنم نیم خواهر ما تو مقا ساده گل خکاری بس بی خوصیه بس چرکان و پوکی او دمیان بسرونو کی دیگه وی دی سر سری مازخ کار شروع کهی بس تزا بازار تا او دزم کور تا خواه بس سیده دا وردا وردا اللہ ری مرشا من گوزا جنی دستی بیدی برناقی بی بیزه تا کوئی بارو مردکی نور تا کار رشتا نه نوره خرک بجا گره گی او بی ولی سا جرگه او گی اره کده خدای داری من خو قرار چکنه من خو نوبه بیلا ایتی نه سانگه وانگه منا او خدای زمان پا کوری را ولی خاخونا که بیم خیل را را بی بدا کنه بیم سانگه خزینا خورتا بی شانا را زینا دازی پری با تا باره خوری ده خوری پاسه ده خدای مسلمانی پاسه کنه پاسه اوس پا دیده دمیله ورکم شپا و روز بیا خوبونه که و خوبونه دکبر بچل لطه رزانه جوله که بیا شام بچه ستاسو دلاسه بچه خوب و که ما دکم استرگی ورالی او لکه ده زلزلی را بانی را چه خدای ده سم ور ولی ده خدای مسلمانی و همزمین ده مشران و غمتل دی وی زلم سوری وینی ته ساسی سانگ را پاسی منگوٹی ته دکه وینا سانگ میوی ده سانگ او سم ده گلون را کرده ده خدای مسلمانی خوری اتا چه کما جینه یادولا اقا جینه لار که مخی لالا او دمینی وادیم یو بل سرو کلی الله شابه وی خوری خوری بس ما ویلی چی تان جانگیره سا شده عشقی شیرو نراتا وسی خوده امیری داغ دا سوری نم ساتی ولی چه ولی سی جاوی دا جانگیره قارم اسو خدا چایده ما تا گورو ما تا گورو اغا تا گورو ما تا هر سڑی تا زان اپلاتون خکاری تو چی کار ده او سا تا کسی مکا وخا کسی را تا مکا وخا برخه را پس را وا او دا سیزو شاپ ناسا یوازی لیدل خونه دی خرچه کول دی داست پا سوال نکی گی دای شینا خدا یادی دا خلیل دا که خلیل دین دکی جونی سا اونی سا اونی سا شاپا ناسا را پسی که دا لگی دی دی پا دی خویوه این دوانه نکی گی پا بینزه را کشی مگا ترک خرس کن اگا می دادر نکلی اگا خلالی دا اگا نورو نتاو شولی خود سی کار دی پا خلق چې داسې ځای ته ځي نو ځان سره غوټې وړي دوکه کوي ساده ګوله خدای دې خوشحاله کړه چې دا بټوه میدانه وهلې ده ونیسه ونیسه په دې بولې مټران ښکاری را وهلو خه خو نه خوږه ډارې کړو خو یو خبره ته کوم د کویدنې دا شتانګونه مامونه ورته ډارې کړو کاږو ډارې کړو واده ډارې کړو واده صحیح ده بالکل صحیح ده څو زه لږ داسې کار کوم لکه ټنګه منګرن کوم ونه ځان څاڅکه خود ته ته وګوره ته یې ګیرېدو د د خوختو د بټۍ نه رالې د خدای مسلمان بس را په واسکټ بدل کوم واسکټ بدل کړه ټیک ده کریم وای ښه خلاص وینځه ښه یو دوره کتنه مړو کا ستا د پاره د نپلو نو کوم کار مې څه دی شور م کوا ساده ګل پینځل له څورا کلی او د دوا ځرا پینځه تاوي په د پات را کړی شور م اوس مې بخ په دار دی خو زه لوټ کړم چې زه اوس تاسو لوټ کړم کې دلته څوک زه ځان له دشمنه کورم چې رای ولم کورته